دارا تو ويا چی سخر دی چرت اوده دی بحر برانده کی اوده دی خانو تا داسی کارو که دا خیر سرا کاغذون را والا چی پودو تی گتو لگوم زه ورغره ما سره دا کاغذونو خواغه ستاغه پلانه دا که دا ماشمانو کتا گوتا خلی که نولی اوده دی یارا ملسا سپیرا دا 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 تا پا خودی دبار که ما خودی پا دومره عمر در کړی دی کنه اړو ختمیږي نه اوس هم ستا خبرو کا او دا دی رالی تا څنګه چل وکړو داسې چل دی دادا کنه چې بس کاله کړي خیری کنه نو سبا نه او بله ورځ د خیره کنه یعنی د دواړه پورو به که خیری ستا جنازه دغه به دا جنج به جنج د واده بندوبست مې دله وکړو د خیره سره اصلي ډېره ښه خبره ده او بل ځې میاسې دروغجنو واده ما دیرایه نکو جرا ما ته معلوم نه دی ما ته معلوم دی کنه اکو خان ته وګوره واده کولو ته وګوره چا به تا ته وادو کی واده به له زه کوم زه خو یو تپوس دنه دادا کوم ته خدای خاطر وکړه دا عادت لکه ما ته ښه نه ښکاري کنه ویم ته جوده کیږي نو دا کټه ګوته لکه د ماشوم په دې خوله کې ولې نیسي ګوره چېرته خوب دی خوب کې به یکدم څه ته به دې زړه چي لکه د ګنډیرۍ به دې کلچ وښکلي او مکمل به دې ګوته ګنډیرۍ کړي به دې دا دنیا ډېره بېفاره ده ویم پودو وانه څوک د جایداد ګوته ونه لګوي نو دلته خو ستا مازغه دادا کار نه کوي که نه ته د بکو خان کور کې دا کوخان کور کې نه او په کوخان ګورې ته ډېر ګران یې دا کارونه هغه کوي زه یې نه کوم ځان پوهې که دادا ګورې تا هسې د واده نه بعد خو به دا جیدا ټول د خیره سره انشاءالله خدای دې ایمان ته خیر که دادا دا جیداد به ټول ښځې پسې زما په علاقه کې دومره مضبوط غلاو سپورې نه ده شوې دا چا ده تلې ویم چا راته وویل که نه ما نه منله خو زما خیال دا دی که نه چې دا ډاکۍ په خاریه کې غورځولې ده دا په خاریه کې کېدای شي نو داسې کار به وکړي که نه چې دا معلومات به ما دپاره وکړي څه دې ویل زه دومره اوزګار یم چې دا معلومات به تا دپاره کومه په خپله وکړه که نه ټیک ده ټیک ده که مولا دې به څه ویم که مولا دې دلته ترکي درکړي کومدکه خبره مې کوله که مولا دې دغه دې ویم که نه نو دا خبره دې به کوله بلکان بلای چې خبرې وکړي یاره که دا فایل یو ساته بل بیا روړه ویم اوس زه په دې نه پوهېږم چې دې پلار سره څه چل وکړم چې اوده کېږي نو کټه ګوته به په دې خوله کې ونیسي نو که اوس کټه ګوته یې د خولې نه راوباسو او ګوته ترې لګو نو د خوبه راپاسي اوس په حساب کتاب یې نه پوهېږم چې څه چلي نه د هغه واده دې ولا څه وکړه مړه واده ولا څنګه وکړم نو هغه راته وایي که وایي واده واده وکړم نو ټول جایداد به زه ښځې پسې لیکم نو چې ښځې پسې ټول جایداد ولیکلو نو دلته خو موږ غرق شو مړه پلار نه څه جوړی زه خو یم هغه اکو خان ته یې پرېږده بیا ګورم چې څه چل وکړو مړې دا ګوته به دېدله زه ولګوم نه نو دا واده کینسل کړو مړه واده نه کینسل کړو زه وایم په څه چل ول ځینه که د نکاح نامې په دې باندې ګوته ولګوم بیا یاره والله څه زبردسته خبره دې وکړه دا خو ډېر اوچته خبره وکړه او مونږ ولې کم د رښتیا واده کوو خو د متکۍ نه به ولې ناوې جوړو که نه بلکل واسې ویمه چې هغه دغه څه دی اکو خان هغه د بکسونو به یې څنګه چل کړی یاره په د دې په حساب لاندې وپوهې که نه پته به ولګېږي هغه اکو خان ډېر لالچي سړی دی ضرور به سره څه کوي لالچي که لالچي زه څه لالچي یم هغه به یم زما سم نیکه دی ته راځه که نه ته راپاسه ګل محمد لالا د ایس ایچ او نه مې تپوس وکړو نو هغه خو صفا خبره وکړه صفا خبره وکړه وایي چې زما په علاقه کې چې دی نو چا ډاکه نه ده غورځولې او کېدای شي چې په خاریه کې چا ډاکه غورځولې یاره زما هم دا خیال دی لالا نو بس سمه خبره ده که ته به داسې کار وکړي که نه چې د شپې به لاړ شي
دریم په کور بډاکه وګورځې ته او یو دوه بکسې به تېره اوچته کړې نو ته به دا پته هم ولګېږي چې څه شی دی په کې او څه شی پکې نشته او یې بیا به دا خبره مشهوره وکړه چې دا ریم نه دی دا غل دی ډاکې مار دی بس تا ته خو پته ده کنه چې زه سړی لوړ یاره د خودې خاطر وکړه کله خو یې میدم تېره وه بس یې کړه دا چې څه شی دی نه چې ته اوس ګوره کنه چې دا څه لوړ تېر کړي او عظیمه دې خرابه چې نو د هغه کور ته به بیا توک به ورځي نو لږ سوچ خو کوه کنه تلی به نشم نه چې تلی کنه او که خامخا ورته دا کار کوې چې زه یې لوړ تېروم نو خیر دی د دې سړي په دی چې کوم دا درې بکسې نه دي دا لوړې تېرې کوم دې خېټه کې پټ په پټه راوړه هېڅ پته به ونه لګي که مولا دې مولا دې څه وایم مولا دې په دې ډاکه کې کامیاب به دا خبره ده کوم چې د کروڑونو روپو مالکان شو بس ورځه پې او نوره بله خبره ونه کړي چای وڅکه خیر دی چای وڅکه بیا ورځه ښه په مزه وڅکه او په کروڑاو کې مزه چرته ده تا دی پکې پکار ده دا څه چللې کنه کنه دی پښه دې پښه دا راته ویا چې څنګه چللې کړې دې چرته اصلي ناوې دې وطني کې نولي وزه دومره بي وقوف نه يم راځه د پلار کمره کې دې ناوې ناشته دا ناوې بم ویني او پلار ته بده و چې ناوې نه اجازه تخلو چې خوږي مله نه لکه چې ورته بوي چې نکاح دې ته راځه په اړه اه نه ته بوي چې کنه دا ما خبر دې وره ټکینه زه خیر دادا دادا دا چې دې کنه دا د جنې تر دې ها دا جنې تر دې نو دی وی چې دا چې کار وګو چې جنې له ورشو او دغه به تی والو کنه اجازه به تی والو کنه چې بیا نکاح د خیر وتلو و دا دې کنه تاسو ورته راځه سب نه ته کینه کنه نو سبا جنې له مال تاسو وال کو کنه ته کینه که ته کینه حدا ورک او ته کینه د خیر سره به جوړه ده له خیر رازو که خیر بس زړه ان شاء الله ان شاء الله والا